سلامونه درنښت ګرانو زده کوونکو تاسو ټول ته ښه راغلاست وایم هیله مند یم چې ټول مراته خو خادو سي او تاسو ټول ته هم ډیر ښه راغلاست وایم هیله مند یم چې تاسو ټول مراته خو خادو سي د ژوند ټول چاره مو په ځنګړي ډول باندې درسونه ولوسنه مو په ښه ډول باندې ولولې او پر مخ لاړ شي نن ورځ مو ګرانو زده کوونکو د ولسم ټولګي د تاریخ د مضمون سوارلسم نه البته دیارلسم لوست ولولو چې سوارلسم لوست به هم ولولو رسل دی لوست نه او دا دیارلسم لوست په دوو برخو ویشل شوی دی چې لومړی برخه نن ورځ لولو او لومړی برخه ستاسو د ولسم ټولګي د تاریخ د مضمون و پنځوسم او اته پنځوسم پاڼه کې دی د دیارلسم لوست عمومي عنوان دی د مغولو او تیموریانو په دوره کې اقتصاد او فرهنګ موږ به د مغولو او د تیموریانو په دوره کې هم په اقتصاد باندې پوه شو په دغه لوست کې او هم به په فرهنګ یعنې کلتور باندې به پوه شو دا هغه ټکي دي چې په دغه لوست کې په دغه دوو برخو کې موږ نن ورځ لولو چې لومړۍ برخه یې د نن ورځ لوست ځانګړی شوی دی او راتلونکې برخه یې هم د راتلونکې ورځ لوست ځانګړی شوی دی په دوام سره ګرانو زده کوونکو موږ به مخکې له دې نه چې د مغولو او تیموریانو په دوره کې د اقتصاد او کلتور په اړه څېړنه وکړو راځئ چې تیر لوست هم یوه لنډه کتنه وکړو په تیر لوست کې چې زموږ د دولسم لوست دویمه برخه وه او هغه لوست هم په دوو برخو ویشل شوی و په هغه لوست کې زموږ عنوان و تیمور ګورکاني او د ده ځایناستی یا هم ځایناستی موږ دا لوست په دویمه برخه کې د دولسم لوست ولوست او تاسو هم ډیر څه ورنه زده کړل موږ هلته د تیمور ګورکاني د یرغلونو په هکله معلومات ترلاسه کړل چې د څومره یرغلونه کړي ول هغه پاته برخه وه ډیر یرغلونه یې کړي ول ډیر ظالم شخص دی او د تیمور ګورکاني د زمنو په اړه او د ده د زمنو د شمیر په اړه هم تاسو پوه شوی چې دی ډیر زامن او لمسیان دی لري او د ده زامن بیا د ده پر خلاف باندې هغه فارغ کوي ظالم او مستبد نه وي د سلطان حسین بایقرا په هکړه هم تاسو لږ پوه شوئ چې سلطان حسین بایقرا څوک و څه ډول کارونه ده ترسره کړي ول نو دا زموږ د تیر لوست هغه موخې وې چې موږ په تیر لوست کې ټاکلې وې او لاسته مو راوړې وې او تاسو په نورو ډیرو مواردو باندې هم ډیر پوه شولئ نو اوس راځئ چې د نوي لوست د مغول او تیموریان په دوره کې د اقتصاد او کلتور یعنې فرهنګ د دې لوست موخې د لومړۍ برخې ټاکو دغه موخې په لومړۍ برخې سره او لاسته هم حتمان راوړو زمونږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګنۍ تړۍ کې کاږئ تر څو زمونږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ د دغه لوست درې موخې دي لومړنۍ موخه د مغول او تیموریانو په دوره کې د اقتصاد او فرهنګ یعنې کلتور په اړه پوهیدل دي دوه موخه د مغولو د يرغلونو د پایلو په اړه معلومات ترلاسه کول دي چې د دې يرغلونو په پایله کې څه وشول کله چې د يرغلونو کول په پایله کې سره پېښ شول نتیجه او پایله یې سوا دغه پایله په اړه په دغه لوست کې پوهیږو او په هغه وخت کې د نوموتو پوهانو پیژندنه ده چې هغه پوهان چې ډیر نامدار ول ډیر مشهور ول او تر اوسه یې هم له آثارو څخه له شعرونو څخه په ګټه اخیستل کیږي خلک لولي او زموږ د تاریخ مهمه برخه دي د دوی په اړه هم معلومات ترلاسه کوو نو راځئ چې په خپل لوست باندې پیل کوو د مغولو او تیموریانو په دوره کې اقتصاد او کلتور تر عنوان لاندې په سر کې موږ د دغه لوست په اړه به هم زه تاسو ته یو څه ووایم چې زموږ په ګران هیواد باندې افغانستان باندې د ماورا نهر ډارون کې یرغلونو پایلې او غیزه دا وی چې په اقتصادي او فرهنګي برخه کې ډیر ځنه راوړل سوال زموږ هیواد او دغه پایلې هم په دغه دواړو برخو کې ډیر محسوس دي او ډیر هم را څرګند دي دلې مدرسې لمنځلاړې حالت خوانزي هم شنن لمنځلاړل کتابتونونه او علمی مرکزونه هم ټول رنگ شول او لدوی سره سره بیا زموږ او د هواد او زموږ د سیمه زیات شمیر پوهان او عالمان هم
یا وژل شول یا هم له دې ځای څخه کډه کولو ته مجبور شول او دوی ځینې نږدې هیوادونو ته هم تیښته وکړه او وتښتیدل. او په واقعیت کې ګرانو زده کوونکو یو درېدلی حالات یا په ټولیز ډول باندې متوقف حالت کې موږ له هر حالته وو او حتی یو ډول شاتګ ته هم تللي وو. نو موږ په ټولو دغو مسایلو باندې په دغه لوست کې غږیږو او تاسو به هم په ډېرو مواردو باندې پوه شئ. نو دیارلسم لوست په دوو برخو ویشل شوی. د نن ورځ لوست یې پیلوو. د مغولو د یرغلونو نه تر ټولو مهمې پایلې هغه نتیجې هغه پایلې چې د یرغلونو درلودلې د دغو ټولو یرغلونو تر څنګ چې د په سلګونه زره کسان ووژل، انسانان د ووژل، حتی ډېر ښارونه مغول وران کړل او همدارنګه دوی کاریزونه تر څنګ د کاریزونو کرنیزې ځمکې دوی ډېر څه له منځه یوړل. او دوی د دې تر څنګ چې د هغه سیمه باندې چې کله یرغل کول او د کسانه ورته وژل او ښارونه یې جوړول او سیستمونه یې د دوی له منځه وړل، د دوی تر څنګ بیا دوی به د همغه سیمې صنعتکاران او هنرمندان. صنعتکاران خو ډېر مهم دي چې دوی تولیدات کوي، صنعت ته چې صنعت خپله په اقتصاد کې ډېر مهم رول لوبوي. صنعتکاران او هنرمندان به دوی بندیان کول د هغه سیمې، او کله به چې بندیان کړل وروسته له دې نه به دوی ته ور زده کړل چې دوی تاسو باید لاړ شئ زموږ هیواد ته، مغولستان ته. دوی به هم مغولستان ته تلل او دغه یې په زوره لیږل، حتی هنرمندان او صنعتکاران. او دوی به استثمارېدل د هغوی لخوا، د مغولو لخوا. استثمار په دې معنی چې له فکري پوهې څخه به یې ګټه اخیستل هغوی، او د هغوی په نخوښه باندې. او یوه ډله هنرمندان او صنعتکاران به چې په کلو او ښارونو کې دوی د مغولو له تیغه خلاص ول، دوی به د مغولو تر تاثیر لاندې یا هغوی به پر پوه شوي نه ول، نو دوی بیا په کلیو ښارونو کې د خان یا هم د خان د همغه سیمه ییز مشر اړوند کسانو لخوا به هم له دغه هنرمندانو څخه، له دغه صنعتکارانو څخه به اقتصادي ګټه اخیستل کېده. بیلابیل مالیات هم په خلکو باندې لګیدلي ول په هغه وخت کې، وضع کېدل. زیات هم دغه مالیات له خلکو څخه اخیستل کېدل. د مغولو یرغلونو څخه بیا وړاندې، د یرغلونو څخه مخکې په هیواد کې زیاتره کتابونه، زیاتره آثار چې پیدا کېدل هغه ټول له منځه لاړل. ټول به هم دوی له منځه وړل په هغه وخت کې، لکه څنګه چې ما تاسو ویلې، دینی مدرسې، ښوونځي، کتابتونونه، جوماتونه، دینی ودانۍ، چې په عین وخت کې به د پوهانو کتابونه او آثار هم په همدغه کتابتونونو، ښوونځیو او مدرسو کې ساتل کېدل. په دغه ځایونو کې به ساتل کېدل، لوستل کېدل، او ګټه به هم ورنه اخیستل کېدل. دغه ټول دوی له منځه وړل. پوهان او عالمان مغولو ووژل، او یا هم دوی د مغولو لخوا اړ شول چې مغولستان ته کډه کړي. پوهان او عالمان او کدرونه د یو هیواد ډېر مهمه دي، له دوی نه باید ګټه واخیستل شي، د دوی له پوهې نه، له فکر نه، د دوی له کار مټ نه. نو دوی تلل غوښتل چې مغولستان ته دوی بوزي، دې لپاره چې هلته د دوی پوهې نه کار واخیستل شي، او یا هم په خپله دوی دغه هنرمندان او صنعتکاران او پوهان دوی به په خپله هم هغه ځای ته تلل چې ګمان دوی کوو چې د مغولو لاسونه هلته نه رسیږي. ځینې وختونه به ځینې کسانې نورو ځایونو ته، دغه شی ځایونو ته تلل چې هلته به د مغولو لاسونه دوی ته نه ور رسېدل. لکه ځینې مصر ته هم تللي ول، شامات ته هم تللي ول، هندوستان ته، دغه سیمو ته د مغولو له لاسه دغه هنرمندانو پوهان تللي ول. په دوام سره یې ګرانو زده کوونکو په دغه دلیل باندې چې په ځانګړې توګه کې موږ شری وارزو، په خاصه توګه موږ وارزو د عقلي او فکری پوهنو په برخه کې یو وحشتناک سقوط هم زموږ خلکو ته رامخ شوی وو، زموږ په خلکو کې رامنځته شوی هم وو. او نور بیا زموږ دغه خاوره تر ننه پورې د ابن سینا پشان یو روښانه سیره هم لاسته رانوړه، او د سیره را څرګنده او را منځته هم نه شوه. د دوی تر څنګ ګرانو زده کوونکو چې دغه ستونزې وي، له بل پلوه زموږ په هیواد کې فقر، بېوزلي، د دوی تیریو او غمونو د خلکو ټول انګیزه هم د ګټورو پوهنو په وړاندې راټیټه کړې وه، چې دوی نه غوښتل چې دغه پوهه هم د دوی حتی لوړه شي.
او دوی ګرانو سکونکو د علوم زیاتره اړخونه او دینی لیوالتیا ته پاملرنه ونشوه چې دا کار هم له دنیا څخه تښتې، صبر، قناعت او د ژوند سختۍ قبلولو لپاره هم دوی ته توصیه کېدل، لکه تصوف او نړۍ پرېښودنه. په ټوله کې دوی ډېرې ستونزو سره مخ شول او ډېرې ستونزې هم دوی ته ورپېښې شوې، چې په دغه وخت کې بیا زیات مینوال هم د پوهې پرامنځته شول او هغه کسانو ته به چې نړۍ ښه ونه برېښېده، نړۍ به ورته ښه ښکاره نه شوه، نو پناه به یې دوی ته ور وړله. دغه کسان چې په دغه برخه کې کار کوه، لکه څنګه چې ما تاسو ته ذکر کړه، یعنی په هغه وخت کې دغو برخو ته به څه نه څه کار کېده، او دوی به په رښتیا هم ځینې کسان حتی نړۍ پرېښودنې ته اړ شوي ول، یعنی زړه یې مړ شوی و. نو په هغه وخت کې بیا ډېر خلکو دوی ته پناه راوړله او دغه برخه یې له دغه کسانو څخه زده کولې. که څه هم بیا یو شمیر صوفیانه کړنې او د فعالیتونو پایلې صوفیانه کړنې به چې وې، د هغه وخت د مغولي حاکمانو په ګټه وې. یعنی ځینې صوفیانه کړنې وې چې هغوی دغه صوفیانو چې دغه برخه کې کار کوه، دغه کړنې هغوی ته ورڅرګندېدې، هغوی ته ورګرځېدې. خو په عین وخت کې بیا د طریقت پیروان او داسې صوفیان هم اوسېدل، دوی ژوند کوه چې خلک به یې د پردیو په وړاندې پاسونونو ته رابلل. یعنی هم مثبت خلک هم منفي خلک مخکې هم ول اوس هم شته. په هر حال ګرانو زده کوونکو، له ټولو زیانونو سره سره د فرهنګ په برخه کې هم ځینې زیانونه رامنځته شوي دي، او دا هم فرهنګي زیانونه ول چې ما تاسو ته ذکر کړل، کلتوري زیانونه ول. زموږ د هیواد بیا ځینې پوهان او ادیبان هم د مغولو له منګولو څخه خلاص شول او لرې سیمو ته دوی لاړل، او په هغه وخت کې دوی کتابونه خپل پنځول او دوی هم ډیر زیار وکړ. ښه، یو پوښتنه له تانه راخلم، بیا وړاندې زو مهرباني وکړه استاد. د هغې څخه څوک د مغولو څخه خلاص شول؟ ښه، ډیر ښه. ستاسو ټولګوالانو پوښتنه وکړه چې له هغو کسانو څخه چې د مغولو له منګولو څخه خلاص شول څوک ول؟ ما تاسو ته ویلي ځینې پوهان د مغولو له منګولو څخه هم خلاص شول، دوی لرې سیمو ته لاړل، هلته یې خپل آثار وپنځول، نشر کړل، او له دغو مهمو شخصیتونو څخه، له هغو کسانو څخه چې د مغولو له منګولو خلاص شوي ول. ستاسو ټولګوال هم پوښتنه وکړه، د دې پوښتنې په ځواب کې به زه ووایم چې له هغوی څخه مولانا جلال الدین محمد بلخی و، تر څنګ چې پلار یې بهاولد و، پلار یې دا نومېده او نوموړی یعنی بهاولد په مورانهر او خراسان کې ډېر مرینادن درلودل. دی هم یو صوفي شخصیت درلوده، او د مغول یرغل هم په سبب باندې ده هم سیمه پرېښودله، او د مغول له منګولو څخه دی هم خلاص شو. د کډوالۍ په وخت کې د ډېرې جالبه نقطه ده ګرانو زده کوونکو، د کډوالۍ په وخت کې د همدغه بهاولت 300 اوښان د بهاودین او د ده د کورنۍ په قیمتي کتابونو باندې او د کور په سامان باندې بار و. 300 اوښانو باندې کتابونه دومره بار ول. په دوام سره زموږ د هیواد بیا تکړه مورخ قاضی منهاج الدین چې په منهاج سراج جوزجاني مشهور و، په دې وخت کې د هم ژوند کوو، په دغه وخت کې دی هم اوسېده. نوموړي قاضی منهاج الدین د ناصر الدین دربار ته پناه یووړه په هغه وخت کې، او خپل کتاب چې طبقات ناصری و هملته ولیکه د ناصر الدین دربار کې. د جهان گشا کتاب لیکونکی چې هغه عبدالملک جوینی نومیږي، امیر حسین غوری، سیفی هیروی، ترسنگ ربی فوشنجی، بابا هوتک او د ده زوی ملکیار هوتک او اکبر زمینداری په همدغه دوره کې اوسېدل، او دوی هم د مغول له منګولو څخه خلاص شوي دي. ګرانو زده کوونکو، دا زموږ د نن ورځې لوستو د 13 لوست لومړۍ برخه وه. هیله مند مشتاسو هم ډیر څه ورنه زده کړي وي. تاسو ته د لوست په لنډیز کې دومره ویلی شم چې نن ورځ موږ درې موخې ټاکلې وې چې هغه موخې موږ وسارلې، لاسته مو هم راوړې، او تاسو هم ښه پرې پوه شوئ. لومړی موخه مو د مغولو او تیموریانو په دوره کې د اقتصاد
او فرهنگ پاړه په هیدل ول چې موږ هم په اقتصاد باندې پوه شو هم فرهنگ باندې چې په هغه وخت کې د يرغلونو څومره تاوانونه رسولي ول زموږ خلکو ته د مغولو د يرغلونو د پایلو پاړه هم تاسو معلومات ترلاسه کړل چې ښوونځي ودانۍ مکتب ټول شیان له منځه لاړل حتی ښارونه ویجاړ شول ډېر شیان هم له منځه لاړل او دې باندې هم تاسو پوه شوئ چې پایلې نورې پایلې سوې او په هغه وخت کې موږ د نوموتو پوهانو پېژندنه هم وکړه چې ځینې کسان ول چې دوی د مغول منګولو څخه خلاص شوي ول او دوی خپل کتابونه په لرې سیمو کې پنځولي ول نو هیله مند مې چې لوست مو ښه زده کړی وي په پای کورنۍ دنده لرئ نو کورنۍ دنده مو هم واخلئ آسانه پوښتنې دي د پوښتنې واخلئ ځوابونه ورته پیدا کړئ ډېرې هم آسانه دي ځکه چې تاسو ټول ما ځواب کړی دي لومړنۍ پوښتنه مو د مغولو د یرغلونو تر ټولو مهمې پایلې څه وې اوله پوښتنه ده دویمه پوښتنه ده چې مغولو ولې هنرمندان او صنعتګران بندیانول او یا هم همدغه هنرمندان او صنعتګران مغولستان ته لیږل د دویمه پوښتنه د اخرنۍ پوښتنه هم ده چې د چا کتابونه د کډوالۍ پر مهال په 300 اوښانو باندې بارول دا هغه پوښتنې دي چې تاسو ځوابونه پیدا کوئ نو تر دې چې بل لوست تاسو ته وړاندې کوم تاسو به بښونکي سختن ته لاس پرم د بل درس د پیل وړاندې لنډه دا مخلو